دسیاده دزمرو وطن روح دا غزاده دغرزنگو وطن ور په دنیا دی دمیړنو وطن دلته د حسن ستوري شته جنت فدایان پر خیستوی مین د جنت حور غلمان ډیر قیمت او کلی د زمرد او هغه لرغونی او ویاړمن ولایت چې د هیواد په ختیځ کې د لوړو او هسکو غرونو په غیږ کې آرام پروت دی دا خاوره یوازې جغرافیا نه ده بلکې تاریخ ژوندی پاڼه د میړنیو کیسې د نه ماتېدونکي هوډ نښه ده دلته هر درد د غیرت غږ کوي او هر غونډۍ د ویاړ یاد تازه ساتي سلام وطنا ټول دې در نظر شو روح مو او وطنا سلام وطنا کور د اتلانو مرګي په دښمنا دلته غرونه یوازې طبیعت ښکلا نه ده بلکې د میړانې استقامت او نه ماتېدونکی هوډ ژوندی سمبول دی پکتیا د تاریخ په اوږدو کې د میړنیو مجاهدینو ټاټوبی پاتې شوی دفاع کوي په مینا سرتېرې مو ځواکونه قوي ارادې دي جلا کوي بریدونه د جهاد په کلونو کې د دې خاورې زامنو د ایمان غیرت ازادۍ په روحیه د اشغال په وړاندې مبارزه وکړه ځوانان د دې هیواد دي دفاع کوي په مینا سرتېرې مو ځواکونه قوي د هیواد د خپلواکۍ په لاره کې یې سترې قربانۍ ورکړې همدا جهادي بهیر د پکتیا د خلکو د غیرت فداکارۍ ارزښت د نه ماتېدونکی هوډ کیسه بیانوي خړه لمنه باندې ډکه له ګلانو کړو سیال باندې وطن د سیالانو کړو سیال باندې وطن د سیالانو کړو خړه لمنه باندې ډکه له ګلانو کړو سیال باندې وطن د سیالانو کړو سیال باندې وطن د سیالانو کړو پکتیا هر دره هر غونډۍ او هر لاره د غیرت میلمه پالنې او ملي یووالي کیسې کوي باندې وطن د سیالانو کړو ټوټې ټوټې وجود لیدای نشو نن پکتیا د امنیت او ثبات نوی باب پرانیستی دی امنیتي ځواکونو پولیسو او اړوند ادارو په مرکز ګردیز او ټولو ولسوالیو کې منظم حضور لري دفاع کوي په مینا سرتېرې مو ځواکونه قوي ارادې دي جلا کوي بریدونه ساتنه د وطن کړي فارغ له الاعداد دي ځوانان د دې هیواد دي فعال چک پوینټونه دوامداره ګزمي او له ولس سره نیغ په نیغ اړیکې د جرمونو په کموالي کې د ولس باور په پیاوړتیا کې مهم رول لري چک پوینټونو کې ښه وضع لري نه یوازې دې لپاره چې موږ دې په خاطر چې تاسو موږ ته مخامخ کړی خوشاله یو او هغه اړوند مسؤلین نمبر هم په مشخص ځینو کې شته چې کله کوم مشکلات پیدا کړل تر څو موږ رابطه وسو پر خوا جهاد نه وته خبره ده ویل تاسو نه نشته په ټول باندې هغه د جنایي وی هغه د منځنۍ طرف په اشاره مې د کنټرول طرف په ټول سیستم داس منظم دی چې دا خلک کله تر د ولس دی شپه مخکې د اتو بجو نو بجو نو ورسره بازار کې نو اوس تر هغه شپې وی بجې 2 بجې پر داسې کې کې ورېږي السلام علیکم څنګه یې خیر یادی خیر خیر راغله مشکلات څه بنوي څنګه مجاهدین نه والله خو اخیته څنګه ښه اخلاق د سره کې بالکل خفه بنوي ولا نه جار لاره کې به کوم مشکلات نه وي نه جار هیڅ مشکل نشته کوي موږ باندې غا کول جار ډیره مننه څه خدمت کوي نه السلام علیکم څنګه خیر راغله څنګه کومه ځای راغله څنګه مشکلات څه بنو
مجاهدین نه څنګه یې الحمدلله ډېر ته ناراضي ښکلی حکومت مو ده موږ په دې فخر کوو یقین په الله وکړه چې مو مخکې تجارت کولو ګردش کې اوس یې کوم زه ویاړم په داسې حکومت خدای پاک دې هېڅکله څوک په باد او توسي مه کړي خوشحاله که څنګه چې شپې سفرونه کوئ څه په زړه کې درته تېرېږي کوم خطر خو به نه هېڅ درته داسې کېږي احساس ویره موږ نه کوو چې موږ د چا نه وویرېږو یا د چا نه وډر شو پوه شو خو په ډاډمنه فضا چې موږ د پیسو ډاکې ولته سلام دفاع کوي په مینا سرتېرې مځواکونه قوي ارادې دي جلا کوي بریدونه ساتنه شکر الحمدلله نن اسلامي شریعتي نظام چې راغلی دی مونږ ګوټ ګوټ د افغانستان کې ګرځېدای شو تلای شو شکر الحمدلله که لږه عاجزي وي قبوله مو خو مونږ دغه نظام دا دولت غواړو چې مو عمر تقریبا اویا یو کم اویا کولو ته رسېدلی دی موږ د الله تعالی نه دغه نظام غوښت د شپېتو کولو د لاس کولو به وړوکی وم خو د شپېته کولو نه مو دغه نظام غوښت اوس الله تعالی راوستلی دی موږ د دغه نظام نه ډېر خوشحال یو خدای دې موږ ایثار نه ما کموي نظام الحمدلله د مشر نه تر کشره پورې ټول په یوه اراده د ټولو خدمتونو دپاره جوګه ده او ټټر یې وهلی دی انشاءالله دا وعدې دوی رښتونې دي انشاءالله که د الله رضا وي خو ولس به د دوی تر څنګ وي د دوی تر شا به ولاړ وي انشاءالله د څمکنیو ولسوالۍ بازار ته مو سر ورښکاره کړ هلته د امنیت د ډاډ فضا روښانه ښکاري سوداګر او دکانداران په ارامه فضا کې خپل کاروبار پر مخ وړي امنیتي ځواکونه د هرې پیښې په وړاندې چټک او عادلانه غبرګون ښایي بازار خپل ښکلا یوازې د امن په سوري کې مومي نن دا سوری د پکتیا د خلکو او ځواکمنو پولیسو په ګډ عزم ولاړ دی ټولو هیوادوالو ته زه اطمینان ورکوم ډاډ ورکوم چې هېڅ نوع مشکلات به انشاءالله دلته نه راځي نه پېښېږي او 400 ګزمې 400 چک پوینټونه 400 د په خدمت کې یو مونږ د هیوادوالو څخه ښه خوشحاله یو مونږ څخه دی ښه خوشحال دي د هیوادوالو په همغږۍ باندې هر نوع مشکلات حل شوي دي او حل کېږي به انشاءالله هیوادوالو ته مې دا پیغام دی چې موږ د هیوادوالو هر وخت په خدمت کې یو شپه ورځه ګزمې دي او امنیت دی مشکلات نشته موږ دوی په خدمت کې یو چې څنګه هغوی موږ هم دوی همغږي ته بالکل تیار یو د زمرو وطن روح د غزا دی د غورځنګو وطن ور په دنیا دی د میړنو وطن دلته د حسن ستوري شته جنت فدایان پر خیستو یې مین د دلمرونو وطن د زیاده د زمرو وطن روح د غزا دی د غورځنګو وطن ور په دنیا دی د میړنو وطن د زیاده قدرمن لیدونکو د ګردیز ښار او د پکتیا ولایت دی شپه ده خلک خوشحاله دي او پولیس په ګزمو بوخت دي دلته امنیت هغه څه قایم کړي چې په کلونو کلونو موږ انتظار کاوه هر هیوادوال خوشحاله ده پکتیاوان نن خوشحاله دي د لویه لاره هم چې د پکتیا خوست او د کابل ترمنځ ده دا هم شکر په امن ده راځئ د پولیس سره همکاري وکړو تر څو امن لا ډاډمن یو امپراتور مسکن دی د ننګونو وطن د زیاده د زمرو وطن روح د غزا په ګردیز ښار کې د شپې لخوا امنیتي تدابیر په بشپړ ویښتوب عملي کیږي خیرت ده ځوان ښه ده الله دې خوشحاله کوم چې راغلی قربان مو ته خدمت نشته جار سلام ښه خیرت ده ځوان ښه ده کوم چې راغلی ازاد راغلی خدمت خو نشته موږ ته الله خوشحاله د ملت ښه پاملرنه پکار له شرق او غرب د امت د غیرتونو وطن چیک پوینټونه منظمې ګزمې د تګ راتګ دقیق کنټرول د دې سبب شوی چې
ښار په ارامه فضا کې شپه تېره کړي. مینه دې مزړو کې ګران هېواد سره تللې ده تا کې رالی سوي اوس تا خاوره مو خوړلې ده تا کې رالی سوي اوس تا خاوره مو خوړلې ده ستا د رغونې په تکل مو مټین غښتې دي ستا د رغونې په تکل. ښاریان وایي اوس د شپې له ویرې پرته تګ راتګ کوي او ځان خوندي احساسوي. په دا ځای کې زه رشقه چلوم د شپې 11 بجو پورې امنیت ښه امنیت دی د پولیسو نه همدا رقم امنیت موږ غواړو چې همدا رقم امنیت وي. زنده باد افغانستان، زنده باد خلیفه صاحب. تقریبا تر 2 بجې د شپې پورې د ما دکان همیشه خلاص وي او امنیتي ځواکونه همیشه دغلته او د چوک مسؤلین تر ګیزه پورې دغه چوک وي. زه خپل هم دغلته یم او دوی وینم تر ګیزه پورې ټول دغلته دوی تر ګیزه پورې ګرځي ګزمې هم ګرځي او امنیتي ځواکونه دلته چوک مسؤلین چې د هغوی هم تر ګیزه پورې وي. شکر الحمدلله ښه په خوشحالۍ کې ژوند روان ده الحمدلله. خدای نه راضي او رسېږي راته الحمدلله. الحمدلله امنیت بیخی صحیح است. دکان ما تا 1 بجه شود تا روزا بوده که تا 1:30 مواز بوده و بیخی امنیت الحمدلله. پلیس بیخی راوی خوب کتیما میکنه بیخی امنیت صحیح است. یک وقت بود که ما در خانه خیلی بچی میرفتیم حالا 1 بجه شب باشه 2 بجه باشه اکثر وقت دمیرای ما چکمین می باشه از پلیس از ما پرسان میکنه. بسیار راوی خوب بسیار که ما روش خوب میکنه. امنیت یوازې د وسلې په زور نه ټینګېږي بلکې د ولس په باور او همکارۍ پیاوړی کېږي. دا چې د هېواد کې لله الحمد امنیتي وضعیت د ډاډ وړ دی. په پکتیا کې هم امنیت 100% د ډاډ وړ دی. هیڅ قسم لویه سیاسي او جنایي پیښه الحمدلله نه لرو. د تیر کار پر نسبت سږ کال د پولیسو مسلکي ظرفیت لوړ شوی چې له امله جنایي او نور ضایع ورسره کمې شوي دي. نو الحمدلله د وخت په تېرېدو سره مجاهدین او پولیس په دې پوهېدلي دي چې هغه خپل په مسلک باندې نو لله الحمد د تیر کال په نسبت سږ کال مشکل ډېر کم دی. په پکتیا کې په ټولو 14 ولسوالۍ کې مساوي امن قرار لري. بیا هم د موسمونو په بدلون هغه سیمې پاملرنه ډیره کیږي چې سیاحي او تفریحي سیلانیان لري لکه ځاځي اریوب، منډه، هره، ملي پارک، تیرې کوتل، سټي کنډو. نو انشاءالله الرحمن په ټول ولایت 14 ولسوالۍ او 15 حوزو کې بیخي هېڅ مشکل نشته. په پکتیا کې د ولس او امنیتي ځواکونو ترمنځ متقابل اعتماد د تلپاتې ثبات بنسټ ګرځېدلی. له جهادي مبارزې څخه تر ننه ثبات پورې د پکتیا تل د عزم او قربانۍ مسؤلیت سمبول پاتې شوی دی. نن پکتیا یو روښانه پیغام لري. امنیت زموږ ګډ ارزښت دی. کله چې ولس او امنیتي ځواکونه یو موټی شي نامنۍ ځای نشي موندلی. پکتیا د تاریخ له میړانې تر نننۍ ثبات، امن، اعتماد او ځلانده نښه ده. قدرمنو لیدونکو هر ځای مو چې شکمنې کړنې لیدلې 109 شمارې ته زنګ ووهئ تر څو پر وخت مخنیوی وسي. راځئ له خپلو پولیسو سره همکاري وکړو تر څو ژوند مو رنګین سي. د ګردیز ښار دی، نیمه شپه ده خو امنیتي ځواکونه بیدار دي. د دوی زیرکتیا د هیوادوالو آرامي ده. دوی کوشش کوي چې هیوادوال خوشحاله واوسي. شپه او ورځ دوی ورته ولاړ دي تر څو په هیواد کې امن همداسې قایم واوسي. راځئ له خپلو پولیسو سره همکاري وکړو تر څو هیواد مو نور هم په امن وي. تر بیا چې ستاسو حضور ته محیب الله افغان حاضرېږي تاسې په لویه او نیکمرغه خدای تعالی سپاري. هر ځای چې وئ سوکاله او د امن په غېږ کې اوسئ.